دا محمد امین فریاد
مسلمان
دغه مې ایمان دې ته مستقبل ایمان ځان په پنامو سے رسالت باندې قربان رم ځان په پنامو سے رسالت باندې قربان استاد محترم سراج الشعراء مولانا سراج الحق سراج سے مشرف ہو نن وفات کو اس وقتی بجے داگی جنازہ ہو میں جنازہ کے بڑے خلق شریک شی خدا پروگرام دا ختم ربود حوالے صرف نما حاضری دل تو اللہ تعالی داگی کامل مغفرت نصیب کی ہم کو سب سنا سا او دا جمع کے دل ہمیشہ پر اثر رہے کہ او دا کل خلق کو ہم نے دسول کے جو دے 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 دے